یو کس داگا کردے مولا چی داگا دمون ممون چا چی مو خلکو تو چیغی داول نو چی لکه دا طول ڈراما دا گیم دے مکوی مکوی بس مونگ بانی رد که پاوروز که بازو پا ما بانی رد که مولیانو یو مولا کلیپ موری دیلی وزما بارک ویده چی داگا مولا سب بانی بیان کرده دا کردے مولا چی دی نو ویده دوی نا کم مولا پاتی شوی دی زمان دا زی موری دا چی منگا بیدتیان او بیدینا دا خلکو تا پا گوتا کو چی وی دا سڑی دا نزان لری ساتی کبا دی سوک خبو کی گو کو خوش آگی نو نن راتی و ملگری میسیجو کو دا غد تصوران راولی گل چی تلی دا جرمن تاو اگیر اخریلی دا پین شٹی چوری دا اخپل سیگی لاری توس روڑی دلی اگر که دیو پا دیلار بندی خسیب دا خلکو دو که کولو دا پار اگیر پر خوو دا دے وضاحت اور کڑے دا کہ پخپل صفحہ باندی چی دا ما بنی کینسر بیماری راغلی او دا گی دا پر دا گیر لر کول لازم او عجیب کینسر دی چی صرف گیر لری کول لازم او لکه دا سر و اخت پاتی دی بریت صحیح دی روزی صحیح دی دستر گو بانے صحیح دی دا نور بدن و اخت برابر دی او صرف دا ناشنا بیماری دا چی سل لری کول لازم او گیر لری کول لازم آئے دا لگا دا دے ابولو زه دلته را چاپ ته تلم ویخته مو وړه کول نه ویخته وړه کول ما چې استاد یو تپوس نه ونه کوم وک ما استاد سره دا کینچېر اکثر خطا کی ما ته وی وسنګا نو مې مډیر خلک ګولې دی لکه چا ګیره وړه کړی یې خریلې وې د استاد نه بلیټ کته راغې او یې کینچېر و خو دې ما دا تاسو اهتمام ولې نه کوي ما ته وی شیخ صاحب زما مجال سده مجال چی او سڑی دی ما تا نہیں ویلو زما قینچی دی کتر آجی زخو اول دی سڑی ندا تا پوسکو گیر پوری دی پا سر کی دی تا پوسکو چی سر کی تا کم ڈیزائن کول گواری دا گین اخوا زن زما چی را تاوی چی دا خطونا با لگ لگ علی بدل تا مگلی گی رو رو جی را شیران خراب نش اوی دا دز گیری تا کشو دا سن قینچی دی کتر لار نو بیا دا بانی قینچی کتر شو بازوی ودو ما ودو ما وی استاز بلیٹ راہ کھو مگ چھتا کیلو واللہ کا دچا مجالی چھ صرف دا قینچی خوری دلتا اسی وکڑا سی صرف کڑس خوری دلتا ہو کہ آغاسی چھ کڑا سی چھ مگو تا سو ہوئی اب دا دی زوان نگیر پورا والی دا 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 پرو دو ایرہ گو دا گناہ چھو کی دا زل لے مصیبت تا بیچی دی گناہ لے دا ناروا کنتا کہ اوزر گوری دا بیا بل مصیبت تھی ناللہ زوگ پا حال راہ موکی نو کردی سیب گیر والی دا وسوی چی دا زمان پا مخ باندی کیسر را کری دی نو دا گی دلا سے ڈاکٹران را تا داوی چی تا با گیرہ لازم لری کے ناللہ زوگ پا حال راہ موکی خبر بھی دا کولا چی دین پوری زان تڑلے وسا تا دا فتنو دور دا اسپتا نلیکی اسپتا نلیکی زیادہ خبر دیر زیادہ کوم دی ملگرو تا پلوانو تا طولو تا زیمہ خوش قسمت انسان پا نن سبا دور کیا گا دی چی قبر پوری خپل ایمان سلامت ورا سی یو سڑے مر شی کنا او دی با کلمت وحید باندی مر شو او مسلمانو چی مر شو دیر خسنے دی دیر خسنے دی امید دی چی اللہ بے او بخی چی پا دی دور کی دخپل ایمان قبر تا ورا سی نو ذکر دا اللہ چی دی پری خودو دا اللہ نسوم لری شوی نو زربا دیسی شی